د مور جوړونه لپاره ډېرې قرباني شوې دي. تاسو نه زو اوسیو ته پوس کوم چې هغه د انډیا نه هغه خلک چې راتلو دي ملک ته او دا هجرت یې کوه دومره ریسک یې اخیسته. یا خو په ذهن کې څه شی و؟ یا خو په ذهن کې څه شی و؟ داسې داسې خلک و چې جایدادونه جاګیرونه یې پرېښو، ښه آسایش یې پرېښو، نوابي یې پرېښو، او دې ملک ته راغلي وو. دې ملک ته هله راغلي وو چې خو وایي چې دی کې به د الله او د الله د رسول قانون وي، دی کې به انصاف وي، عدالتونو کې به انصاف وي، دی کې به د امیر غریب فرق نه وي، طاقتور غریب فرق به نه وي، کمزوري طاقتور چې دا فرق به نه وي، انصاف به وي، حقوق به ټولو ته یو شان میلاویږي. په بدقسمتۍ دی کې به د اسلام بولباله وي، خو قدرمندو بدقسمتۍ سره انګریز ډېر شاطر ده په دې ملک باندې خپل یو تخم هغو پرېښی و. هغه خلک چې کوم به د مسلمانانو چپلوسۍ او وینې بیولې، شیطانۍ او چپلوسۍ به یې کولې چې انګریز هغو ته په انعام کې جاګیرونه ورکړي وو، د هغو نسلونه هم په دې ملک کې موجود وو. بیا تاسو وکتو چې انګریز چې دې ځای نه تلل هغه ډېر مطمئن وو، هغه پلیننګ کړی وو، اتا په اسمبلو کې، اتا په عدالتونو کې، اتا په هر لیول باندې هغه خلک د هغو نسلونه هغه کابیز وو. دې ملک کې امیر غریب فرق پیدا وکړ. غریب دې پاره نور مثال نه درکړم، نور هم ډېرې خبرې دي، ډېرې محرومیانې دي، تورې تیارې دي. او صرف دې شهیدنو ته وګورو چې غریب سړي دې پاره بیل نظامي تعلیم، او خپل ایلیټ کلاس چې دا هغو دې پاره بیل نظامي تعلیم. غریب سړي ته وایي چې اردو دې تا قومي زبان ده، دا خو چې دا ډېر ډېر احترام پکار ده، وکی سره چې احترام پکار ده، خو نه خپل بچی باندې بار ملکونو کې او دې ځای کې یو بیل نظامي تعلیم جوړ کړی و. اتا والا دفتري نظام چې ده هغه جانبوج کې انګلیش کې یخې وه، عدالتي نظام چې ده هغه انګلیش کې یخې وه، خو غریب سړي دې پاره وي چې تا اردو میډیم سیستم دا یو سازش و، دا ویل سازش وی و چې د غریب سړي بچی چې ده دا پاسه را نه شي. هغه که پولیس ته ځي، که هغه فوج ته ځي، که هغه کوم ځای ته ځي، که هغه جوډیشري ته ځي، هغه به یو کلرک وي، هغه به یو سپایي وي، هغه به یو کانسټیبل وي، د دې نه علاوه به هیڅ هم نه وي، هغه به پاسه نه شي راتلی. په ده باندې به دروازه د پاسه لیول والا بنده وي. دا صرف د هغو چپلوسیانو حق ده چې کوم د انګریزانو هغه باقیات وو او د هغو وارثین وو عزتمندو. هماغه ظلم، هماغه خلک د 50% نه زیات د تا په اسمبلو قابض وو، د غریب د پاره هغه هیڅ هم نه دي کړي. هماغه وجه ده چې د تا 75 سال تا ملک، د تا پالیسي دا غیر په اشارو چلېدلې دي، د تا خاوره د خپل مسلمان ورور خلاف استعمال ده. ډرون اټیکونه کیدو اډې ور کړې وي، د تا افیا صدیقي خور چې ده هغه د دې ځای نه وي چته کړې وه، او نن د امریکې په جیلونو کې پرته ده. ایملکان سي کوم کوم داستان دې ته وایم، ایملکان سي چې ور کړې وو اټورنی جنرل په امریکې کې وچت شو، هغه وویل چې پاکستان هغه قوم ده چې دا د پیسو دپاره خپل مور هم خرڅوي، دا د دغو بې شرمو د وجې نه دا قوم بدنام ده، بېزته ده. حالانکه دا خو جوړ شوی د کلمې په نامې ملک وو. کنه شم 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 قدرمندو، نن ګورا حق او باطل چې دا د واضح شوی ده، که د دې نه بعد څوک غلطېږي نو بیا ګیله ونه کړو چې دا نظام خراب ده، بیا ګیله ونه کړو چې ما بچی ته د مایوسۍ نه علاوه هیڅ هم میلاو نه شو. دې ملک کې روزګار نشته، غربت ده، بجلی نشته، تیاره ده، هیڅ هم نشته. قدرمندو، دا یوه موقع تاسو ته نن میلاو ده. عمران خان جنگ چې ده دا د نواز شریف زرداری سره نه ده، دا د امجد او د عباس سره نه ده، بلکې د مو جنگ دا د امریکې او د نیټو سره ده. ګوره یاد ولرو، نن که چې د عمران خان مو وغورځو په دې خبرې باندې ځان پوه کړو چې مستقبل کې چې دا بیا مایوسي ده، ګوره بیا به دا ملک د امریکا اډه وي او همیشه لپاره به اډه وي. بیا ګوره لکه څرنګه چې 76 سال د ایجنټانو تاسو ته د مایوسۍ نه علاوه څه نه دي درکړي، بیا به همدغه شنې مایوسي د تاسو مقدر وي او د تاسو د راتلونکي نسل به هم مقدر وي. والله دا داسې وماکي قدرمندو، دا امجد عباس چې نن د کومې پارټۍ نه ویلاړ دي، آیا دو په پښتنو باندې چوکر نه دي خوړلي؟ آیا دا خلک د دو چې د کومو پارټو سره نن تعلق ده چې هر 3 کاله بعد دو پارټۍ بدلوي مفاد پرست؟ دونه خلک دا پوښتنه وکړي چې نن د تاسو د پارټۍ کوم مشران وو پرون چې په پښتنو د سخته راغلې وه، دهشتګردي او بمباري پکې دي، او خلک د ولګو تندو نه د امن دپاره که پنجاب سیند ته به تللو نو دو به څه وي؟ دغو پارټو مشرانو به وي
چې دا پښتانه دهشتګردي چې دا خپل صوبو ته راپرېنېدو دا دې مور صوبو کې بیا بدم نه جوړوي. عزتمندو، نن دې امجد نه تپوس وکړو که نه چې تا خو 15 کاله اقتدار وکړ، تا د چولې نه علاوه څه شی کړی دي؟ تا د ما د بچي د مستقبل دپاره څه شی کړی دي؟ تا په ایجوکیشن کې کوم کار کړی دا؟ تا په هیلت کې کوم کار کړی دا؟ هغه یو ګیس و په کار ده چې دې علاقې ته اوس لګېدلی وای، په کار ده هغې کې چې وس چلېده، په کار ده د تا په خاورې باندې وای چې تا بچی پکې که 100% نه وای چې 70% خو پکې برتی وای که نه، ټولې پکې د بار نه راوستلي دي. عزتمندو، تا حق ده، انشاءالله د حق دپاره به دې ته ودارو که تره تیار یې او که نه. الحمدلله د ټولو مسلو نه دې خبر یم، د شاملاتو مسله شوه، هر یو شی شوه، که څوک ځان ته څوره تیزمر خاندي انشاءالله مخنیوی به کوي او عوام سره به ولاړو. ورونو، نن عمران خان ګناه څه وه چې وروسته لاړ چې خپل عوام ته 30% کم ریټ سره غنم راوړم، 30% کم ریټ سره زه تیل راوړم، او همدغه شان یې د دو چې بالکل خانه خرابه کړې وه او د خزانه یې خالي کړې وه هغه یې دې ته ډکه کړه. ای خلکو، په کاروبارونو باندې باقاعده کانفیډنس بحال شو، د تا والا انډسټري چې کله چلو کړه، صحت کارډ یې درکړی و، صحت کارډ خو دې ته ثناولا بهی تفصیل بیان کړ. په خدای یقین وکړه، داسې خلک مو کتلي دي چې به پې ازمایش به راغی، بیماري به پې راغله، بیمار خو څوک نشي کتلی په خپل کور کې چې بیا دې بچی وي، بیا دې خپله وینه وي. نو عزتمندو خلکو به ته ګردې خرڅولې، خو دې هغه علاج به یې کوه. نن عمران خان صحت کارډ د غریبو خلکو له ویر کړ چې په د خزانې باندې د عام خلکو هم حق ده، صرف د ایلیټ کلاس حق نه ده. او د هغه صحت کارډ نه د 1,99,000 د 40,40,000 پورې علاجونه هغه مفتي شوي دي. نو عزتمندو، نن د دونه هغه هم برداشت نه شو، آیم بند کړ په ناګاهې چې د شادیخېلو، د سوات، د بونیر، د بېخوار، د یو ځای بل ځای نه، د غریبو علاقو نه به چې پنجاب ته، سند ته، کراچۍ ته یو خلک لاړو، هلته به کمرې ډېرې ګرانې وې، عام مزدور کار خلک به وو، بیا به په فوټپاتونو باندې شپې کولې. موږ به خپله دا ویل چې که دا خو چېرته پوډریان دي چې کله به هغو علاقو ته لاړو. هغه عمران خان په ناګاهې جوړې کړې، موږ ته پته ولګېده چې نه، دا خو پوډریان نه وو، دا خو غریب خلک وو، پښتانه به وو، د دیهاتو علاقو نه به راغلي وو، مزدوري دپاره، خپل رزق دپاره، خپلو بچو رزق دپاره. هغه به د غربت نه کمره نه شو نیوی، هغه به هغه د کمرې والا پیسې بچونو دپاره چې دا په فوټپات شپې کولې چې 10-15,000 زه اضافي بچت کړم. نو عزتمندو، هغه دپاره یې پناهګاه جوړې کړې، هغه ته به عزت سره شپه میلاوېده، په شپه به یې کوله، کټ به ورته میلاو شو، د میستو نه، د ګرمې نه، د سړه نه، بیا به خوراک به یې مفتي ورکوو. دو ظالمانو نه هغه هم برداشت نه شو، آیم بند کړو. الله دا په دو لنت ورهي او انشاءالله انشاءالله دی الله په پکړ کې راغلی دي. نن چې دا کوم حال تاسو ګورو، دا موږ کې څه کمال نشته، دا د عمران خان او د هغه د ایمان کمال ده او د هغه د قربانۍ کمال ده، الحمدلله. او نن هغه حال دا ده چې چېرته سي خلکو ته بیټکونه او کورونه بدل کړي دي، نن ایتله کړي دي، څوک به دا وار نه کولاوي، دا حالات راغلی ده. عزتمندو، انشاءالله الله بې ذلیلوي، خو د ده نه دا تپوس وکړو چې دا 15 کاله کې ته خپله کارکردګي وښیا، تا د ما د بچي د حالت او ژوند بدلېدو دپاره څه شی کړي دي؟ دا چولې مولې پرېږده، دا د کونسلرانو کار وي، دا د ایم این ای ایم پي کار نه ده. تا علاقې ته روزګار راوړې ده، تا علاقې ته ایجوکیشن ترقي راوړې ده، چې ته ټیکنیکل یونیورسټي د بچیانو، نن خو زه دا واورم چې په دا په شادي خېلو، کمل خېلو کې های سکول د بچیانو د زنانو نشته ده. نن مغه وجه ده چې د تاسو باندې د بار نه استاذانې برتي کېږي، هغه بیا لغوندې ټایم تیر کړي او بیا دې زنه ځان ټرانسفر کړي، او بیا دا دیهاتو علاقې چې دي مغه شانې محرومه پاتې شي. نو عزتمندو، د ټولو مسلو نه خبر یو، د تاسو د شاملاتو مسله، د ګیس سره، د پلانټ سره مسله، یوه خبره یاد لرو، سیاست لا په جذبه جهاد باندې راوتلي وو، لا اله الا الله محمد رسول الله، چې نه حرامو ته راوتلي وو او نه د چا حق خوړو ته راوتلي وو او نه ځان جوړونو ته راوتلي وو. دا هم چې دو ګوره ته چې ته خو چې 2008 کې جوړېدې قرضدار وې که نه، نن ته په 15-15 ویټو کې ګرځې، یو یو ګاډی دې 4-4 کروڑ ده، کم از کم د اربونو روپو د جایدادونه جوړ کړو،
پمپونه دی جوړ کړو د کوم ځای نه دی جوړ کړو وی دی چې ته قسم واچوه چې اوسه پورې تا د سینټ ووټ نه دی خرڅ کړی وی ته وایې چې ته قسم واچوه چې ته اوسه پورې زما علاقې بلیټن تڼا تا نه دی خرڅه کړې او د هغې تڼې نه دی تا د کور چولا او د حجرې والا بسکټ او چای نه دی چلېدلې هغه ایسې چوه به بیا څرنګه تا سره انصاف وکړي هغه به څرنګه هغه مشر به د تا د زیاتي والا تپوس دې وکړي چې د هغه حجره د هغه والا کچن چې ده هغه د تڼې نه چلېږي دا دې ته زه د ببرې بنډې د ما د یو ملګري خبره کړم چې هم جی دی ای 2008 کې جوړ و 2000 غالباً 2009-10 کې وي چې ما ته یې چې را د تڼې والا چرچ در کوم دا تڼا سنبھاله کړه ځان تن دې خرچه اخله او د ما والا د حجرې والا خرچه هم پې چلوه ټوله نو زه دې تاسو نه تپوس کوم دا دې تڼې ایسه شو د بلیټنګ ایسه شو دا به دا پیسې د کور نه راوړي که د تا ما د ما د عوام دې عزت سره پکې لوړ کوي او د تا د ډډو نه مې وباسي عوام نه وباسي عوام نه چې عوام مې وباسي بیا به انشاءالله دا د الله په پکړ کې څرنګه نه رسي لکه څرنګه زرداری نواز شریف دی الله په پکړ کې راغلی دي الحمدلله دام دی الله په پکړ کې راغلی دي نن خلکو ته ای یو وی ته چې زه وزیر اعلی دی تاسو خپل وزیر اعلی او یو وی ته ای چې زه وزیر او وزیر اعلی او بیا کله کله دواړه په یو پروګرام کې یو نون کې دا یو شین کې دا بیا کله یو په بل لاس واچي چې دا وزیر اعلی بل په بل لاس واچي چې دا وزیر اعلی زه دې دا تاسو کوم چې بی ام ال ان خو په پورا کې بکې 140 سیټونه دي او 60 ټیکټ یې تقسیم کړی دي ته په وزیر اعلی دې کوم ځای نه جوړېږي ته په لخپل سیټ خو وګټایا آیا تا د خلکو هوټونه در کړی چې ایم پی ای جوړ کړی چې ته وزیر اعلی بیا جوړ شوې دې مطلب چې تکبر ده په خپل پیسې باندې غرور تکبر ده او ان شاء الله غرور تکبر چې دا دیتا ایوارې چې دا د خام خازه والی ټول تاسو مې ډېر ټایم واخستل اخیرا کې وا خبره ډېر غور سره واورو چې عمران خان چې دا ګورا دا د ما او د تا د پاره او د دې راتلونکي ګلونو او نسل د پاره ګورا راوتلی ده 1996 کې هغه سیاست شروع کړی و 1992 کې ورلډ کپ چې وګټه مور یې د کینسر نه مړه وه او هغه کپ او ټول پرایز او انعام چې دا هغه یې راواخیستل او هغې د باندې کینسر هسپتال جوړ کړ او چې کومې پیسې وې سره ختمې شوې نو په سکولونو به ګرځېدل او ماشومانو به لس او شل او سلسل او 50 روپۍ ورکولې موږ خپل هغه ټایم کې شپېګم وم کې وو عزتمندو عمران خان چې دا نن عامې جمعې د پاره راوتلی ده نه د تا د حق خوړو د پاره راوتلی ده نه د ملک ناموس او عزت خرڅول د پاره راوتلی ده هماغه وجه ده چې د دو طاقتونو نه نن دا برداشت کېږي نه عمران خان چې کله امریکا د دې ځای نه لاړه او د هغې نه به هم پیله یونایټډ نیشن کې چې ده تقریر وکړ او خبره یې وکړه د فلسطین والا او د کشمیر والا نو دا خبرې په یهودو نصرا باندې ګوره ښه نه لګي او چې کله وایسي اجلاسونه یې په دوو میاشتو کې دوه ځلې راوغوستو او ټول اسلامي ملکونه یې راوغوستو نو دا خبره به تاسو لپاته نه وي دا یې ته نن کوم چې تاسو خبر یو چې کفار دې په څه باندې وډب شو عمران خان مسلمانو ته ویلي وو چې بېوقوفو یونایټډ نیشن کې دوه قسمه طاقتونه ناست وي یو جرنل اسمبلی دا یونایټډ نیشن چې هغې کې ټول ملکونو ممبرشپ ده او یو سیکیورټي کونسل ده په دې خبرو باندې ځان پوه کړو ګوره دا ډېرې لازمي دي یو سیکیورټي کونسل ده چې هغې له سلامتي کونسل یي د یونایټډ نیشن والا هغې کې صرف 15 ویټو پاور دي څه شی 15 ویټو پاور ویټو پاور دا مطلب چې 15 چې دي چې هغه یوه فیصلې باندې متفق شي نو بیا یو ملک هم د دنیا د مخ نه بنه کولی شي او که هغې کې یو ملک هم ویټو کی نه مني خبره که څلور منلي وي او نه منله نو خبره د وغورځي پرېږي دي اوس عمران خان مطالبه کړې وه چې د مو مسلمان خو یو ملک 57 ملکونه دي 58 یو ملک مو نشته یو په ویټو پاور کې مو د یونایټډ نیشن نه دا مطالبه کوو چې مو په ویټو پاور کې یو مسلمان ملک له یو رکنیت راکا نو دا کفار یهودو نصرا ته چېرته قابلې برداشت ده عزتمندو او ویژنري لیډر ده دا ملک په دې ته یو ځای ته رسوي او انشاءالله دې تا ګوره دا خبره زه بار بار کوم او دا په ذهنونو کې کینو چې سعودي عربو ملکونو نه نن د ما د تا د کور والا هر ځوان هلته کې په روزګار باندې ده او د ما د تا والا کور والا چولا څه نه چلېږي په مستقبل کې 15 اوو کالو کې الیکټریک ترانسپورټ سیستم راغی ګاډو کې تیل او ګیس دا شینه اوس نه لګي نو چې د سعودي او د عربو ملکونو تیل او ګیس نه خرڅ کیږي خرڅیږي نه پیسې وي ته نه رسي نو به د ما و د تا
خلک چې دا خو ته بروزګاری کوم ځنه ور کوي نو بیا به راته واپس را لګي کنه خدا نه خواسته نو چې داسې موقع باندې د تا ابدي د ملک والا 60% یعنی سلو کې شپېتنه زیات دا هغه ماشومان ځوانان دي چې 30 سال کې نه دي که د دوی دپاره د ملک نظام ټیک نه شوه د انډستري جوړه نه شوه د بجلی اسانه جوړه نه شوه د کاروبار روزګار موقع پیدا نه شوې نو دا خبره یاد ولرو چې بیا خدا نه خواسته دې ملک به دا خانه جنگي وي ګوره آدم خوره به ګرځي بدم نی به وي سره د امریکې یا د دشمن دې ته بیا ضرورت نشته نو قدرمندو دا خبره یاد ولرو چې 8 تاریخ باندې 2024 8 تاریخ 1947 کې دا ملک چې دا د آزاد شوی و صرف آزاد نه و تقسیم شوی و لکیره راکدلې ده په 2024 8 فروری باندې به انشاءالله د الله په مدد سره او د تاسو د سپورټ سره دا ملک حقیقي ازادېږي او د امریکې او د هغه د ملګرو نه به ازادېږي انشاءالله دو ظالمانو د اخره کې نشان خبره کوم بس بیا ختمو نور زنګونو باندې بس نشو چې د بیډیای سره وکړو هغه د خپل آکاګانو په خولې هغه د امریکې او د نیټو په خولې نو اخره کې چې وس چلېدل د مونږه د بیټ نشانه مو اخستل او ان شاء الله الله الحق دا بیټ نشان د واخري خلک عمران خان پیژني او نظریه پیژني د خلکو د زړونو نه به سرنګي وباسي د خلکو د زړونو باندې خو د وس نشته کنه الحمدلله نو مونږ د ټیم کې د سپکو خلکو په 200 نشانونو کې په ټینګړو بوتلې راکړې دي او ان شاء الله دا سبق به تک خیر وي تاسو خیر بنګن چې دا د مو ولا صوبای کې نشان دا پکې نه به ولا او کومي کې چې دا هغه مو بوتل نشان دا او ان شاء الله دا بوتل او بنګن چې دي د دو سره به دوه هغه عبرتناک چې کس تور کوو چې بیا ټول عمر دا د بنګن نه ما اورېدل نه غواړي.